ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو د هندارې خپرونې مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. قدرمنو لیدونکو، نننۍ موضوع مو د هیواد او په د پلازمینې په بازارونو کې وچې میوې ته ځانګړې کړې ده. د اختر په رارسېدو سره وچه میوه د تیر کال په پرتله څومره ارزانه شوې ده او څومره قیمته شوې ده؟ په همدې تړاو له مسؤلینو سره، له ښاریانو سره او له دوکاندارانو سره خبرې اترې لرو، په دې هیله چې ملتیا مو وکړئ، تر پایه راسره اوسئ. ستړی مشي، نوم دې راته ووایه. نوم مې معزالله دی. او معزالله جانه، څه کار کوې؟ پیرم خو وچه میوې دوکانداري لرم په ارزان قیمت کې، کابل ارزان قیمت. د وچه میوې دوکان لرم؟ د وچه میوې دوکان لرم. دا راته ووایه، د تیر کال په پرتله سږ کال وچه میوه څومره ارزانه ده، څومره قیمته ده؟ یاره، د تیر کال په پرتله چې دی وچه میوه کې یو 20% کموالی راغلی دی. 20% چې دی تیر کال په پرتله ارزانه. څنګه ارزانی پکې راغلی ده؟ څه علت یې ده؟ علت یې همدغه دی چې یو خو امنیت تامین دی په افغانستان کې، او بل دا دی چې کومه میوه چې ده خارج ته نه ځي، یعنې ټول په خپل ملک کې چې استعمالیږي. یعنی بهر هیوادو ته مخنیوی شوی؟ بهر هیوادو ته مخنیوی شوی دی. او کومه خامه میوه چې ده څنګه ټول په افغانستان کې استعمالیږي، خپله میوه، یعنې کشمش شول، بادام شول، دا چې دی بهر ته نه صادرېږي، همدلته ته خپله په همدې هیواد کې استعمالیږي. په اوس وخت کې د هیواد په بازارونو کې کومه وچه میوه د بهر هیوادونو ده؟ کاجو دی، پسته ده، او دغه یو قسم بادام دی، امریکایي بادام په نامه دی، دا چې دی دغه خارج نو چې دی ټول افغانستان، او دغه چاکلیټ دی، ایراني چاکلیټو په نامه دی، هغه د ایران نه راځي. کاجو څو روپۍ دی یو کیلو؟ کاجو یو کیلو مختلف دی. یو قسم کاجو دی هندي دی، هغه چې دی د لږ ګران دی، تقریبا 900 روپۍ دی. او یو قسم چې دی ویتنامي کاجو په نامه دی، هغه چې دی بیا ارزانه دی، 650-650 دی پورې. ډیره مننه. دا راته ووایه، کوم توکي دي چې اوس هم قیمته دي په خپل ځای پاتې؟ پسته ده چې په خپل ځای پاتې ده، او مخکې لکه کموالی نه دی راغلی، خو بیا هم د تېر کال په پرتله چې دی سږ کال پسته هم ارزانه ده. څه ناڅه پسته په څو ده یو کیلو؟ پسته یو کیلو چې دی دغه بریاني شوده چې دی دا په 200 روپۍ ده، دا ساده چې دا 650 روپۍ. د دغو نرخونو کنټرول یوازې همدا ده چې توکي بهر ته نه ځي، او که د کابل ښاروالۍ یا د مسؤلینو څارنه په بازارونو کې شته؟ یو علت خو یې همدغه دی چې په خارج ته نه ځي، او بل علت دا ده چې ښاروالۍ راځي، ریټونه تعقیبوي، هر وخت نرخنامې موږ ته راکړي دي، او نرخ ګوري، کنټرول کوي، هم جنس ګوري چې اصلي دی، دسي دی، تاریخ پې تېر دی، څنګه دی، څنګه نه دی، دا پې ګوري. ښاروالۍ کنټرول هم دی، او دا هم دی چې میوه خارج ته نه صادرېږي. دغه د مسؤلینو یا د کابل ښاروالۍ څارنه په بازارونو کې څومره ګټوره تمامه شوې د ښاریانو دپاره؟ ګټوره خو په همدغه تمامه شوې ده، ځکه چې موږ منډۍ نه مال اړو، نرخ هلته هم کنټرول دی، او دلته چې دی موږ همدغه کوو، نو هم زموږ دپاره ښه دی، هم چې د عوام دپاره ښه دی. نو کنټرول چې د ښاروالۍ په همدغې دګوانې ښه دی چې په نرخونو کې چې دی ډېر تغیر راغلی دی پخوا په پرتله. د دغو توکو کنټرول په اصل کې د کوم ځای نه کېږي؟ کنټرول چې دی دا خو د کابل ښاروالۍ د منډۍ نه کېږي. کابل خاوري چې منډي ده، منډي کې نخ چې ده کنټرول شي، ته موږ درازي اول چې تجارانو ته، چې تجارانو نه چې منډي ته، منډي نه چې موږ درازي. غوښتل د کابل خاروالۍ نه څه ده تر څو په دغه توکو خپل سارنه لا پراخه کړي؟ غوښتنه تل همدغه ده چې باید منډي کې چې دی، ځکه د اختر شپه ورځو کې چې منډي کې مال جګېږي، نو موږ مجبور چې مال جګ کړو، نو باید د اختر شپه ورځو کې چې منډي نرخ قابو کړي، او بعض خلکو چې مالونه جمع کړي، نو باید چې داسې ونه کړي چې د اختر شپو کې مال ګران کړي. غوښتنه تل همدغه ده چې باید منډي باندې کنټرول ولري. ډیره مننه. په دغو توکو کې زاړه مالونه هم شته دي د تیر کال چې پاتې دي؟ نه، تیر کال په پرتله خو څه نه دي پاتې، ځکه مالونه ټول نوي دي، او موږ چې دی هم د روژې د اول نه چې دی مالونه راوړي دي، نو تر اوسه پورې زاړه مالونه پکې نشته. یعنې که د اختر دغه خبره یو څو ورځې مخکې اختر نږدې کېږي، قیمت و نه خو به جګېږي او ټیټېږي نه؟ نو که همدا شی روان وي، که ښاروالۍ کنټرول ولري، نو نرخونه چې دی نه جګېږي، او که نه یې چېرته منډۍ کې مال جګ شي، نو موږ مجبور چې جګ راوړو ته جګ ورکړو، نو اخر شپو کې چې منډۍ کې مال کم شي، نو بیا چې نرخونه خلک جګېږي. د مال د کمښت نه دغه قیمتونه جګېږي، او که نه هلته ذخیره کېږي مالونه؟ نه، خو مالونه داسې چې بعضې خلک چې هغوی مال وباسي، بعضې خلک یې ذخیره کوي، کله چې نور دوکاندارانو سره مال خلاص شي، نو هغوی مال چې ذخیره کړي، هغه مال چې دی بیا ګران خرڅوي. ډېره مننه. لیدونکو ته د پیغام څه ده د کوچني اختر په بار؟ لیدونکو ته پیغام همدغه دی، د کوچني اختر په بام باندې چې باید د اختر شپو ورځو کې چې دی لکه د چکر میلې په وخت کې چې دی زیات سرعت موټرو استعمال نه کړي، بل د اختر شپو ورځو کې دغه پټاقې لوځول دغه چې دی باید ونه کړي، او بل نو دغه دی چې بس مسلمان روټ یا غریبي باید هغې سره مرسته او کومک وکړي. خپل ګاونډي باندې باید چې دی هر سړی خپل لس ګاونډیان ځان سره چې دی دا سپورټ کړي، که هغې وس نه وي اقلا کم کم چې وکړي، نو یو د اختر یوه تحفه دې ورته واخلي. ډېره مننه. مننه.
ستړی مشي نوم دې راته وایه. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې صفت الله دی. د افضل قیامت کې پل چپو روزونکی یم دلته. صفت الله جانه، دا راته وایه څه کاروبار کوې دلته، څه پلورې دلته؟ کلچې او دغه سیمیان پلورو، چکلیټونه او دا شینه وسم دا دې ځای کې خرڅو. ډېره مننه. دا راته وایه د تیر کال په پرتله د کلچو په پلور کې څومره کموالی، څومره زیاتوالی راغلی؟ فیلحال خو نه معلومېږي د کلچو زیاتوالی، لږ د اختر څه شي یوه ورځ یا دوه پاتې شي. بیا زمونږ سیزن لږ ښی کنه، اوسه پورې لا هغه سیزن نه دی لګېدلی لکه تیر کال غوندې. نسبت هغې کلونو ته لږ کمزوری دی، لکه هغې غوندې نه دی. ولې کمزوری ده؟ ولا نو بس خامخا نه پوهېږو، نو هغسې نه دی لکه تېر کلونو غوندې. دا جمهوریت کې چې وو هغې وکې ښه وو، اوس چې دی بیا لږ کمزوری شوی دی نسبت هغې نه. د هېوادوالو اقتصادي وضعیت له امله دغه فلور کمزوری شوی که نه؟ بل څه علتونه هم لري؟ همدغه اقتصادي وضعیت دی، نو هر ټول کارونه نشته دی چې هم که نه بې وظیفو شوي دي خلک. هغه کارونه چې مخکې ټول خلک په کار اوس ټول اکثره بې وظیفو دي، کارونه نشته دی. نو بس همغې د وجې نه بس بازار باندې اقتصاد باندې خامخا لږ اثر کړی دی، بس کمزوری شوی دی لږ اوس ناس. ډېره مننه. تاسو خو دوکانداران هم یاستئ، هېوادوالو په ټوله کې ښاریانو راتلونکي اختر ته څومره امادګي نیولې؟ دغه اختر به څنګه ولمانځل شي؟ انشاءالله ښه به وي. زما په خپل نظر باندې هغسې خوند لکه مخکې اخترونو چې سږکال یې، خو شکر دی بیا هم امنیت دی هرې خوا ته، خلک چکرې مکرې به وهي انشاءالله. په اقتصاد یو څه ناس ضعیفه دی د خلکو، فکر نه کوم هغسې خوند وي لکه نور اخترونو. ښه، ډېره مننه. که څه هم کلچې پلورې، دا راته ووایه د کلچو په قیمت کې څومره لوړوالی راغلی، څومره کموالی راغلی؟ کلچو په قیمت کې سږکال لږ کموالی راغلی دی، زیاتوالی نه دی راغلی نسبت نورو کلونو ته. مخکې به چې وو مثال موږ ته به راتله دی په 220 روپۍ 2 کیلو که نه، اوس سږکال موږ ته راځي خپله په 200 روپۍ باندې 2 کیلو. او دا بسکټ چې دی بیا موږ ته راځي تقریبا 170 روپۍ باندې 2 کیلو راځي. او مخکې به ګران راتلل، اوس سږکال یې ډېر کموالی راغلی دی په کې. ورش کې کمواله سکه دی لږ ښه دی، دغه نرخونه ښه شوي دي اوس ناسه د نسبت نورو کلونو ته. ستا په نظر څو روپۍ کمواله راغلی؟ تقریبا نسوی کیلو کې دغه له 40 روپۍ فرق راغلی دی، او داسې خوشا کیلو کې راځي. دغه کمواله لامل څه ده؟ ولا لامل یې همدغه دی چې بس هغسې بازارونه نشته. مخکې بازارونه تیز وو که نه، لکه خلکو ډېر خرید و فروش کوو. سږکال یې بکرۍ والا باندې ما هغسې رس به نه وي فکر کوم. په همدې وجه باندې هر سړی کوشش کوي چې خپل مال وباسي، په همدې وجه باندې. بس یو خو ډالر هم ډېر وجه کېږي که نه، ډالر ارزانه شوي. اکثره مالونه په ډالر باندې راځي، نو ډالر هم ډېر وجه کېدلی شي، کېدای شي ډالرو سره ارزانه شوي دا مالونه پوه شولې. نو همدې وجه ده عمومي او مخکې کلونو نسبت ډېر ارزاني در څه کار نه. یوازې د ډالرو مسله ده که د مسؤلینو په بازار کې څارنه هم شته ده؟ نشته دی، څارنه هم کوي ولې نه، ډېر هر برخه کې څارنه کوي نه. نسبت هغه نور جمهوریت دې حکومت خو ډېره څارنه زیاته کړې ده، ډېر ښه. همدغسې چې لاړ شي انشاءالله هر څه کنټرول لاندې راځي، هر شي باندې څارنه کوي. د هر شي کې چې موږ ګورو انشاءالله ښه والی راغلی دی حکومتي دغه چوکاټ. بس الله پاک دې نور هم ښه کړي انشاءالله، چې نور به هم هر څه نرخونو کې کنټرول شي. دغه څارنه یوازې په دوکاندارانو ده که په عمده فروشانو او په سوداګرو هم شته ده؟ موږ عمده فروشانو او هغه نه پوهېږم چې هغې باندې به یو که نه، خو تلویزیون او ستاسو میډیا دا نور د فیسبوکونو د لارې نه چې ګورو نو ډېر دغه شوي دي. او خپله موږ عملي هم دلته ګورو، موږ باندې خو لکه دوکاندارانو باندې ډېره څارنه کوي. او عمده فروشانو باندې هر چا باندې انشاءالله څارنه زیاته شوې ده، ځکه پوښتنه کېږي اوس ډېره پوښتنه کېږي. نسبت هغې دغه ته هغسې دغه نشته دی که نه، لکه فساد او دغه نشته دی. اوس ډېر ښه شوي دي، اوس فساد هر څه ورک شوی دی. مسؤولینو خپل هر دغه ته ځان نسی انشاءالله په ټیم باندې هر څه څارنه کوي، اوس پوښتنه کېږي خامخا. له مسؤولینو دې غوښتنه څه ده؟ تر څو دغه څارنه ګړندۍ وساتي او په توکو باندې څارنه ولري تر څو لوړوالی پکې رانشي. مسؤولین خو چې همدغسې او د دې نه نور هم ښه والی راشي، چې څومره ښه کېږي او بس وطن مخ ته ځي، وطن وال ښه کېږي، اقتصادونه ښه کېږي، هر شي کې نرخونه ښه کېږي، دا هر شي کې کنټرول. مسؤولینونو هم غټه غوښتنه همدا ده چې په هر شي باندې څارنه، په هر شي باندې. همدغسې موږ خوشحاله یو او نور به هم خلک خوشحالېږي انشاءالله، د خلکو زړونه به نور هم لاسته راوړي. خو خدای یو الله زما زړه دومره خوشحاله دی، بیخي بې حده ده ته ویم، ځکه هر شي باندې کنټرول او هر شی چې خپله
دغه نو مسلین نن ډیره غوښتنه دغه چې پارش کی باید په هر برخه کې هر شي ته باید هر شي کی کنټرول لا ولی هر شي باندې خسارنه وکي هر وخت غوښتنه وکي ځکه پښتنه چې دا هر شي په به سړی غیر قانوني کار نشي کولای چې دا هم د سبلا پسې هغه بل غمنونه لري شو بس وګوري او هم د هغه نمایشي حرکت هغه سينه عملی کار چې وکي مسلین ان شاء الله هر څه کیږي نمایشي کارونه نه عملی کارونه چې عملی کارونه وشي هر څه کیږي ان شاء الله ډیره مننه دا راته وای لیدونکو ته د پیغام څه ده د کوچنی اختر په پار لیدون کی ته همدا پیغام دی چې بس الله پاک دې په ټولو باندې خطیر کی او خو هر یو دې باید ته په مینه باندې د اختر تیر کی خو په خوشحالی باندې او بس ټول یو بل احترام وکي او یو بل ته خوشحالی ورکي غاړي دې ورکي اختر کی او بس هر یو دې یو بل نجار شي مینه دې وکي او بل ډیره مننه مننه خیر ست شکر خیر ست سره مې شنوم درته ژوند اوس مننه نوم سليمان دی سليمان جان درته څه کاروبار کې نو دا د وشه میوه کاروبار لرو دلته دکان لري هو غرفه لرو ته کاروبار لرو دا راتوې چې د تیر کال په پرتله سکل په وشه میوه کې څومره ارزاني راغلي څومره قیمتي راغلي نه راوشه میوه خو سکل ډیر ارزانه شوې ده کوم قیمت پکې نه درغله پروس کال نه سکل ډیر ارزانه ده نسبت د سکل او د پروس کال په پرتله څومره توپیر پکې راغلی یار ډیر به توپیر راغلی که سي من کې حساب وکي د من په حساب باندې به من کې 300 او 300 روپۍ پر راغلی ارزانی د سکل په کیلو کې څومره فرق پکې راغلی یار کیلو حساب ته چوا چې سه باز لکه کاجو خې سکل یا تیار په یا نوی روپۍ کیلو کې پر راغلی او سکل په مناسب ریټونه هم دي دغه توکو کې او چې میوه کې ډېر کومه میوه د بیرون هوادونو ده یار داس یو کاجو پستا دا د خارج ناراضي باز کم بادامي نور ټول افغانستان خپل تول ډیر مننه دار ته وای چې دغه قیمتي کې ارزاني چې راغله دغه توکو کې د کابل خاروالي سره نه د کنه څوګه خریداران شیا بیرون هوادو ته نزي یار زکه خو خارج تم دومره سکه ډیر نه دي تل خو د تم د بازار مغه د خلک اقتصادي نه ضعیف دي دومره بازار خاص نشته خو نور سه مناسب ریټونه خو مناسب دي او لمسولینو دی غختنه څه ده ترڅو پتو کوله څارنه ولري باید مسولینو خدا غختنه لرو چې به ډیره پاملرنه وکي پاغه باندې پتو جارانو باندې چې لګ دره مال نو هغه کې خو ته به ان شاء الله دکاندارانو به خپل هغه وکړي دره مراد به خلک سره کوي نو خو دولت نه دغه توجه ولرم لګ دره مالیات ورکو دلته نور خاص پالیت نه لري پوه شي ته مثال کراچي راځي نور دغه راځي ته موږ نم کرا غواړي او چې هغه دې موږ بازار وسلګ ځای پي تاسو ان مالیات در نه اخلي او پاره کراچی والا بیا څارنه نه لري او هغه سینه لري سی خاص څارنه پینه لري ځکه ته موږ نم کرا غواړي چلته ولاړی کراچی والا ته سوق نه راضي به تمره هغه په بازار کې چې خلک ولاړی دي خاطر تمره خلک نه راضي ډیر مننه دا راته وای چې کابل خاروالی یوازې په تاسو باندې څارنه لري که په هټیوالو او په سوداګرو هم لري تاسې کوم ځای ته به په ټولو باندې ولري نو په موږ باندې هم لري به په ټولو باندې سره زراغه توجه وکي پوه شي ځکه لیدون کوته د اختر پر رسیدو سر پیغام څه ده بس دغه ته غل لري چې دا به زه اټا زیو دغه ونه کی دا پټاقي وانه چې دغه تو مانچو دغه په پلاستیک تو مانچو نه لګلغه و کی خپل مکتب او دغه ته لاړ شي پوه شي دغه ته نه غل لرو ډیره مننه ما ژوند یو سرور ژوند تلویزیون نه کوم مننه ژوند یو سلام شینوم درته وای نو مې واجی پیدا ګول وتک داردان کې ماتو سیدون کې د دالسم دلاک ډیر مانه ناجی سب درته وای د تیر کال په پرتله سه کال په وچه میوه کې څومره ارزاني راغله څومره قیمتي راغله والله چې قیمتي هو ما سي قیمتي داردانی په کې نه دراغله او ما غتلور نیم سو چار ماغ دی او شپږ سو پستا ده نظر د پروس کال نه او د سه کال نه ارزاني نه دراغله ما دو پانځه اکسیدا نظر د دې چې ګوره چې کارم نشته غریبیم نشته روزګارونه بيخي خراب دي د خلکو نو او زیاتره خلک په دې کې گنجائش د دې نه لري چې خریداري وکړي د اختر سودا مودا ځان ته واخلي په یو محدود شان ته رہی کول چې ملجو باندې سره نو قیمتي زخت زیاته ده نظر د دې دوه کاله چې امارت راغلی قیمتي فارشیش کې زیاته ده او پیکاریم زیاته ده خصوصا په دې روزه کې زموږ خپل ترکاری هم جګه ده یو چارا کرومی اتیا نوی په څنګه کې کچالو چارزانی و کوي په دې اکه روزه کې دوی قیمتي کوي مثال چون دوی ته به قیمتي راضي دوی ملامت نه دي دکانداران ځکه چې محصول به په آدمی ور کوي دوی وجدا د ایران رومیان دی یا د موږ د وطن غو پس راوځي
نو په دیار چیش کې پیستاو چاکلیه دا ټول د ایران دی دوی وای دا دکانداران نو تابان دوی محصول چې طالبان باید پی کم کی چې خلکو ته لږ سهولت چې خلک غریبانان دي دونه گنجایش نه لري نظر د دې چې دوی دونه ټیکس پی ټاکله مثال د خبرې وزینه د دکان کرایه پی 3000 ټاکله یا 2000 د دې گنجایش د دې دکاندار سره نشه بیرته په منګ راچی په دې میوې اچي میوه موږ مجبور یو په دوی دوی په موږ سودا کی په کابل ښاروالۍ وای چې موږ په بازارونو کې څارنه لرو د تیر په پرتله سږ کال ارزانی راغلی ده یار موږ خو هېڅ نه د ښاروالۍ کوم هیئت لیدلی هیئت د ښاروالۍ په هغه صورت کې دا کار کوی شي چې دوی ته ارزانی د ګمرکاتو د خوانه راولي در صورت چې ګمرکات د دوی یو په دوی نو دوی به په څه رقم ارزاني راولي نو ښاروالۍ باندې زموږ دا تقاضا ده د امارت نه چې خلک ډېر په بد حالات کې دي او دغه مالیاتو دغه شیانو کې باید لږ ذره د خلکو سره حوصله وکړي او بیکاري اوج ته رسېدلې خو ته یې نه چې بیخي وضعیت خراب ده نو که چېرته د دولت امارت یا ښاروالۍ د دو سره همکاري وکړي فیصدي د دې دوکانو د کرا او د دغه شیانو ګمرکاتو کمه کې خو ته بند وي ارزانه ورکوي په بازار کې چې راوتې کوم شی دی بیا کړه کوم شی ډیر قیمته ولا ما خو زه چې راغلم چې رښتیا درته وایم چې پسته او بادام دا شیان واخلم خو چې ومې کتل چې قیمته دي بیخي مې وانخیست ولې دې وانخیسته په دې مې وانخیسته ټیکسات مې دونه ایجاد نه کوه چې زه اوس په 4.5 سوه یوه کیلو چزغې یا 6 سوه یوه کیلو بادام هغه واخلو نو اقتصاد سره به هغه کوو اغه دوه نن اندازې ته روزماتي برابر او چا خپل روزګارم پیروانی زکه چې زمونږ په خپل په دولت کې دونه مطرح نشته چې مونږ ته کار د زمینې د کار د خلکو ته برابر کی خلکو ته د کار زمينه چې برابر شي دوی تبان خود خپل د شیان ارزانه ورکي نو زمونږ د امارات د مشرانو نه داغه د تقاضا د چل گزاره د دکاندارانو سره وکي جویام یاله د 2000-2500 روپۍ باید گزاره وکړي دا خلک ډیر غریبانان دي بیرته په منګ راچي منګ کار نه لرو بیرته قرضو د تاو د بل نه بیا خپل په سودا ډیر مننه درته د تیر کال په پرتله سکه لختر به څومره هیوادوال په شاندار مراسم ولمنځي یارات زه خواتیا په ساده د خپل خاوره کې دلته خو زه اختر به سره کوم ومنځي چې د اختر سودا ونه لري او روزګار خراب وي او بیکاری روزګارونه خراب وي اختر د موږ نشته خو بیا موږ خوشاله یو چې دا فرض د علام په کې ادا کړی دا روژې ته خوشاله وو اختر د دونه ته متوقع نه لرو به بعضې خلکو نه امکانات شته چې لږې ښه وزمان دي بعضې خلک غریبانان دي کمې هغه کوي دا هغه کوی چې دغه نظر چې پروس کالې نه سه کالې ته ګورو بیا هم بیروبار شته په بازارو کې ان شاء الله تعالی هغه شته ده بیروبارک شته ده نورک شته ده دغه امنیتي پیښو کې هم خدای پیشرفت کړی او دغه غلم لږ ذره کم شوي دي کم وتوم نظام حاکم ده موږ ترې خوشحاله یو د دې نظام نه خو په شرط د دې چې دغه لږ ذره دغه دکاندارانو سره ګزارې وکړي دا 3000 روپۍ گنجائش نشته ډیر مننه درته وی لیدونکو ته د اختر پر رسیدو سر پیغام څه ده لیدونکو ته مې دا وعده چې خدای دې دوی خوشاله لري افغانان دي او زمونږ ورونه دي او الله تعالی دې دا عبادتونه تراوی روزه ختمونه دي د خدای د الله په دربار کې دوی قبول کی او نور مې دا ته تقاضا ده چې گزاره دی وکړي دا نامزاتان ډیر فشار دی په یو په بل نه راوړي او گزاره د سکاله وسره وکي کله میوه کم یا زیاته کالی یا زیات یا کم مدا د یوادوالونه د ټولو قومونه څلور د ولایتونو مدا تقاضا ده چې د نامزاتینو سره لږ ذره گزاره وکي بیا ځکه بیا معاش دي بیا روزګار دي د څه خاص روزګارونه نه لري بیچارهګان نو په دغه خاطر مې د ټول ملت نه د افغانستان ملت نه او ټول نړۍ کې چې څو غانان دي د اختر مبارکي ورته وای او خصوصا رئیس صاحب اسماعیلون ته او د ژوندون ترویزون تاسو ته کارمندانو ته ډیره مننه او خیر خیر اوسې او آباد اوسې تاسو ته هم د اخترو د خوشاله روزې مبارکه ورځې خې په تلاوت او په غتیر شي ډیره مننه مننه مخه تاخه سره مې شنوم ډیره ته خیر اوسې د مانو عباس ده عباس څه کار کې د ما دکانداري ده غلطه مغرفه ده درته څه خیر څه پلوري پکې وچه میوه خرڅو وچه میوه خرڅه او وچه میوه ده دا راتوی د تیر کال په پرتله سکه له پوښ او میوه کې څومره ارزانی راغلي څومره قیمتي راغلي
یاره ارزانی خو ان شاء الله د تیر کلو پشان کې ار کیلو کې اوس روزه د خدای دې غاړه نه بندي په کیلو کیلو کې سل 200 سل 200 ارزانی راغله په چیش کې ډیر ارزانی راغله ارزانی په ممیزو کې راغلی د افغانستان په وچه میوه کې په نخودو کې ستا د خارجي مالو کې مسته یعنی عموده چې عموما درته وایم چې ارزانی ستا په میوه کې په وچه میوه کې د هیواد په بازارونو کې چې پلورل کیږي ډیره کومه بهرنۍ میوه ده بهرنۍ میوه خو پکې کاجو ده دوه درې رقمه بادامونه دي سمات کړیم دي او پوزدار هم دي دغه خارجي مالونه دي پکې په هغو کې ارزانی راغلی وو په هغو کې بیخي ارزانی راغلی ده په هغو کې څومره ارزانی راغلی په هغو کې دغه سې یو نیم سل 200 هر کیلو کې فرق راغلی ارزانی راغلی پکې دا راته وایي چې یو کیلو کاجو اوس په څو دی ښه کاجو یو کیلو هغه ښه کاجو چې ته اخلي اوس شپږ سوه اتیا روپۍ وسوه دغه وسوه روپۍ او تیر کال په څو تیر کال اته نیم سوه هم خلکو خو خرڅ کړی ده نه سوه هم خرڅ کړی ده زر هم خرڅ کړی دی دغه سې په دغو توکو کې د ارزانۍ علت څه ده د ارزانۍ علت دا ده موږ هم دغه سې نه پوهېږو چې دا خلکو سره بې وسه شوي دي کاروبار نشته پیسې خلکو سره نشته داسې صحیح سوداوي خلک نه کوي یوازې دا علت ده چې خلکو سره پیسې نشته که د مسؤلینو په بازار کې څارنه شته ده په توکو باندې د مسؤلینو خو داسې پوره څارنه شته پکې په توکو کې او له خلکو سره په خپله خلکو سره بې وسه دي کاروبار داسې ضعیفه داسې کاروبار جوړ شي انشاءالله هر یو خپله سودا کوي اختر ته احیانا که بازار یا د اختر هم په رانږدې کېدو ده که اختر داسې یوه ورځ پاتې بیا دا توکي جګېږي او که په خپل ځای هم داسې پاتې یاره انشاءالله انشاءالله سږکال خو اطمینان د جګېدو بیخي نشته ځکه میوه بیخي زیاته ده داسې صحیح خرید فروش له دا اوسه نشته نو خپل هم دوکاندارې کابل ښاروالۍ نرخنامې درکړي کابل ښاروالۍ موږ ته نرخنامې راکړې دي نرخنامې موږ سره شته خو کابل ښاروالۍ نن د موږ یو خواهش دا ده چې دا کومې غرفې راکړې دي چې رایدو کې د وچې میوې کرایه بیخي زیاته ده کرایه کې باید د موږ شکایت باید واوري دا کرایه کې باید موږ سره تخفیف وکړي او کمې دي کرایه ډېره مننه دا راته ووایه د ښاروالۍ نه د غوښتنه څه ده تر څو په راتلونکو کې په همدغو میوو کنټرول ولري او چې قیمتونه یې لوړ نه شي د ښاروالۍ نه د موږ دغه غوښتنه ده چې یو په میوه کې نه په عموما د بازار په حساب باندې د ښاروالۍ نه دغه خواهش ده چې تل دپاره د ټول حکومتي چې هغه باندې باید کنټرول وي ډېره مننه لیدونکو ته د اختر په رسېدو سره پیغام څه ده پیغام مې دغه ده بس خدای پاک د ټولو ته ښه اختر راولي بس خدای پاک د خوشحالي اختر راولي جنګونه او غمونه د خدای پاک لرې لرې ټولو ته ډېره مننه تاسو هم مننه بسم الله الرحمن الرحیم طوری که همچنان ما در جان هستن در حدود بیش از 2.5 سال میشه که در شهر کابل ښاروالۍ کابل نرخنامه توزیع میکنه از طرف یک کمیسیون مشخص ښاروالۍ کابل در رأس او هست و این نرخنامه بیش از 3 قلم مواد اولیه دو شامل است و در ایام عید چندین قلم مواد خوب میوه خوش هم دو اضافه میشه به شمول دوخت پیران تنبان که مشخصا در تمام شهر کابل قابل اجرا است و هر کسی که از این نرخنامه سرپیچی میکنه ښاروالۍ کابل و تیم های نظارتی در خدمت مردم هست و میتونن با نمبر تماس 155 در تماس شوند تا به شکایتشان رسیدگی شوند قدر من ولیدون خدا و د وچ میوی په تړاو زمنګ نننې خبرونه تر بیا چې زیارمل هوتکی ستاسو په چوپړ کا زریګم په څختن رب مسپارم الله مملشه